افغانستان لوی څارنوالۍ د کابل بانک د قضیه د نوﻻ سوتورونکو عصانو د نیولو حکم کړای دی د افغانستان لوی څارنوالۍ ویاند عبدالبصير عزیزي نن په کابل کې یوې خبري غونډه ته ویل چی د افغانستان د جمهور رئیس د تازه فرمان پر اساس د کورنوي څوار وزارت ته د کابل بانک د قضیه د یویش تورانو لړډاله د 1990 د بیانولو امر ورکړای دی د لوی څارنوالۍ ویان عبدالبصير عزیزي وای د دغه قاضي د څېړلو لپاره د ځانګړي محکمه د پریکړې لمه خو د کابل بانک په قاضیا کې ټول یا وشتانه ګرام پیجن دل شي ویو چې له شیرخان فرنود او خلیل الله فیروزی پرته 1990 د سترې محکمه لخوا په ضمانتونو د قاضي په اړه د تر ورستې پریکړې پوري په مشروط ډول خوشي شي وی دی ساموتهم بدن بعض هاي هستند که یک مقدار هغه کسان چې په دغه پروسه کې تورن دي زینوي او اندازې پیسې بیرته ورکړي دي خو دا سې کسان هم شته چې هیڅ پیسې بیرته ندي ورکړي د سزا ورکولو بهر هم خپلستون ځلري هغه ست چې موږ خوخيو د جمهور رئیس اورستې حکومت دي او هله لروچی په دې برخه کې جدي پاملرنه وشي د دې د ریفساد په وړاندې د ثارنی او ارزمون د خپلواک ګډي کمیټه اجراییوي مشر احمد رشید بهروز په کابل کې یوې خبری ناس ته ویل چې ټول 21 کسان د کابل بانک په فساد کې لاسلري چې دغه بانک قضیه هم په جدي توګه د ارواندو ادارو لخوا نه د چړل شوي په ورته وخت کې د افغانستان بانک په خونه رئیس عبد القدیر فطرت چې اوس مهال په امریکا کې ژوند کوي د امریکا غاک سره په یو مارکاکه ویلي چې کچری ژوند د تضمین شي د دی قضیه د چړلو لپاره بیرته افغانستان ته ستنیږي